سلام پر وړاندې کولو سره پام وکړئ له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونو ته. د پاکستان پلازمینه اسلام آباد نن د افغانستان د سولې په اړه د څلور اړخیزې ناستې کوربه دی. دغه ناسته د افغانستان، پاکستان، چین او امریکا د واکمنو استازو ترمنځ د سولې خبرو د بیا پیل لپاره د تازه کړنلارې د رامنځته کولو په موخه جوړیږي. د ولسمشر غني په وینا په روانې میلادي میاشت کې به د سولې د خبرو د نقشې د رامنځته کولو په موخه څلور ناستې جوړې سي او د افغانستان په استازیتوب به د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال حکمت خلیل کرزی په کې ګډون وکړي. د نوموړي په وینا په دې لړ کې باید د افغانستان بشپړې خپلواکۍ، ځمکنۍ بشپړتیا او ملي حاکمیت ته درناوی وسي او د ډلو په وړاندې به جدي مبارزه وسي چې سوله نه غواړي. او دا ځل د افغانستان د سولې بهیر نړیواله څارنه هم له ځان سره لري. د سولې خبرې اترې نه باید په هېواد کې د ستر ارزښتونو او لاسته راوړنو د نابودۍ لامل سي. د مشران جرګې او شمیر غړي د دې مطلب څرګندولو سره وایي د دې خبرو اترو د جوړېدو په موخه د پاکستان شرط د افغان دولت لخوا د ډیورنډ فرضي کرښې په رسمیت پیژندل او په افغانستان کې د هند کنسلګرۍ تړل دي. په همدې حال کې د مشران جرګې او شمیر نور غړي له حکومت څخه غواړي څو د سولې خبرو اترو لپاره داسې کسان ور وپېژني چې افغان ولس ته ژمن وي او د خپلو شخصي ګټو په لټه کې نه وي. د مشرانو جرګې په نننۍ ناسته کې د سولې د خبرو د اجنډا په اړه هم خبرې وشوي. سناتوران وایي حکومت باید په دې برخه کې احتیاط وکړي او د تیرو 14 کلونو لاسته راوړنې دې په سین نه لاهو کوي. درې موضوعات امریکایانو ته پاکستانیانو ویل دي چې هغه د ډیورن موضوع ده او د هندوستان د دغه د کنسلګریو بندول دي په کندهار او ننګرهار کې او د کونړ اوبه دي. که چیرې زموږ سره سوله په دغه درو موضوعات وي دا خو سوله نه ده، دا خو اشغال دی. سول پایدار در برداشته باشه، سول با عزت، با حفظ تمام ارزش های ملی ما، با حفظ تمام دستاوردهای 14 ساله ما. ما خواهان صلح با شرف و با عزت هستیم که در او تمام دستاوردهای افغان ها حفظ باشه. خوزن نور بیا له حکومت څخه غواړي چې داسې کسان دې د سولې پروسې ته ورمخې ته کړي چې دواړه لورو ته منلي وي او بل ملي ګټو تاریخ تونی وي. بل کم برخورد ولې چې د پنځور پوه د پنځور ډالرو لپاره یو څوک د ځانه خوشاله کې ولې چې ما د ته د سولې په ارتباط وټاکلې د سولې عضو یې، هغه هېڅ نه د طالب سره پېژني، نه د ملت په غم خبر دی، نه په جنجال خبر دی، فقط خپلې شخصي منافع مخته بیایي. با توجه به تجاربی که از مذاکرات گذشته دارن در این مورد بتانند در مذاکراتی که پیشوری دارن و فردا آغاز می شود دستاورد داشته باشند، توفیق داشته باشند و خدا بخواهد که به نتیجه بیانجامد. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي سبا ته به په پاکستان کې د دې هېواد، افغانستان، چین او امریکې څلور اړخیزه ناسته جوړه شي. خو خلک اندېښمن دي که چیرې پاکستان ریښتونی نه وي نو ناشونې ده چې د سولې خبرې دې پایله ولري. ولسمشر غنی او یو شمېر نورو حکومتي چارواکو په شلو ورځو لوبو کې د زیمبابوې د ملي لوبډلې په وړاندې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د بریا له امله هېوادوالو ته مبارکي وویله. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په خپله وروستۍ شلو ورځو لوبه کې چې تېره شپه په متحده عرب اماراتو کې ترسره سوه د زیمبابوې ملي لوبډلې ته په پوره شلو اورونو کې د 216 منډو هدف وټاکه. خو په ځواب کې زیمبابوې ونه سوای کولی چې ورکړ سوی هدف پوره کړي او افغانستان د یو اتیا منډو په توپیر سره د اتلولۍ جام وګټه. ټاکل سوی چې د هېواد د کرکټ ملي لوبډله به نن د اتلولیو له دوو جامونو سره یو ځای هېواد ته راستنه سي. شپیګل مجلې د ناټو د یو راپور له مخې لیکلي دي افغان پوځ چې د نړیوالې ټولنې د میلیاردونو ډالرو په مرستو جوړ سوی دی د پوځي عملیاتو د ترسره کولو لپاره چمتووالی نه لري. خو یو شمېر پوځي شنونکي او د ولسي جرګې غړي وایي که افغان ملي پوځ ته درنې وسلې او پوځي تجهیزات او همدارنګه افغان هوایي ځواکونو ته د اړتیا وړ تجهیزات په واک کې ورکړل سي دوی به په پوځي عملیاتو کې د بهرنیو ځواکونو په پرتله ډېر برلاسي وي. او نامنی د مهمو بنسټونو اقتصادي پروژو نشتون او همدارنګه د قوانینو نه پلي کېدل په هېواد کې د پانګونې په وړاندې سترې ننګونې بلل کېږي. یو شمېر سوداګر وایي د هېواد په اوسني وضعیت کې تر هغه چې د ملي یووالي حکومت په خپله په سترو اقتصادي پروژو کې پانګونه ونه کړي هېڅ پانګوال به په افغانستان کې پانګونې ته چمتو نه سي. د دوی په وینا اوسمهال افغانستان د هرې ورځې په تېرېدو سره د پانګونې موقع له لاسه ورکوي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان.